الحمد لله الذي بيده تسريف الأحوال وتخفيف الأثقال، والصلاة والسلام على سيد الهادين إلى محاسن الأفعال، وعلى آله وأصحابه المدوارعين له في الصفات والأعمال. دا كتاب علم الصيغة، يعني علم الصيغة. علم الصيغة دا كتاب دا علم الصرف دي، أو دام جامعة كتاب دي. نو باید چې د علم صرف لږ مختصر وضاحت وکړو. د علم صرف معنا لغوي او اصطلاحي ذکر شي، او غرض یې څه نه څه دپاره د یاداشت. نو صرف چې دی، علم صرف په لغت کې ویل کېږي تغییر او تبدیل. تغییر او تبدیل بدلول. لکه خلک وایي صرفت الثوبه، صرفت الثوبه، پوه شوې؟ لکه ما جامې بدل کړي، پوه شوې؟ او اصطلاح کې د علم صرف دو معناګانې شوي دي. څو معناګانې شوي دي؟ دو معناګانې شوي دي. یو معنا زنجاني مولا کړې ده، پوه شوې؟ زنجاني چې هغه داسې ویلي دي، پوه شوې؟ چې تحویل الاصل الواحد، تحویل الاصل الواحد الى امثله مختلفه لمعان مقصوده لا تحصل الا بها. صحیح ده؟ دا یو معنا ده، یو تعریف د علم صرف شو. وایا تحويل الأصل الواحد إلى أمثلة مختلفة لمعاني مقصودة لا تحصل إلا بها. لا تحصلوا دي اصل كده نصرين سورون راضي ك ګوره تحویل د اصل واحد دی. تحویل مثلا اړول. اصل واحد نه مراد مصدر دی. ښه څه شری؟ مصدر. لکه مصدر نه، مصدر اصل نه مراد څه شو؟ مصدر شو. او دا اصل به ته اړې الى امثله مختلفه، مختلف امثله وته. امثله نه مراد صيغې دي. څه شي دي؟ مختلفه. او لمعاني مقصود د فرد معناګانو مقصوده. لکه مقصود معناګان دي. ګوره مطلب څه شو؟ ګوره دغه یو ضربون دی. څه شي دی؟ یو ضربون دی. کومه معنا د ماضي غواړو، د واحد مذکر غایب ضربت جوړ کو ضربان، خو به دا ضربه به ذات جوړیږي دغه نه، د مصدر نه. بیا ګوره کوم تسنیم مذکر غایب صيغه مطلب ولو چې هغه دوه کسان وهل وکړو، به ضربا کو څه شي کو. ګوره کومه مضارع مطلب مقصودی صيغه جزربو شي، خو اصل غیب اصل لیکه مصدر. هغه مصدر کله مطلب ماضي ته وړي، کله مضارع ته وړي، کله اسم فعل ته وړي، کله اسم فعل ته وړي، کله صفت مشبهه ته وړي. دغه علم صرف دی. په پښتو کې مطلب سره ووت غون مطلب سره ووت چې دا مصدر پیش وي، دغه مصدر دی پیش وي، بس دا چې بس کله ماضي ته واړي، کله مضارع ته، کله اسم فاعل ته، ستا کوم لفظ پکاريږي وخت مناسب. دغه بس عنده کې دغه صرف نه بس کېږي. او دا بحث کوم صرفيان کوي، انا احيانا نه کوي. نحو د اعراب څخه کار ساتي، اعراب د بنا څخه دی دغه کار دی. پلاني صيغه اصل کې د سیو ضربه در اصل ضربن بودو، ضربن صيغه واحد، ضربن صيغه مصدر بودو. حرف اول وثاني رب الحال خود بگذاشتن دو، اخیر تنوین و حذف کردن. قصه کې راځي صحیح ده کنه. او ضربو در اصل ضربه بودو، ضربه صيغه واحد غایب بودو. دا قصه دي کنه، اصل کې د سي دین بس. دا یو تعریف شو. او بل تعریف دا دی د علم صرف اصطلاحي، چې علم باصول، علم باصول يعرف بها، يعرف احوال نه تعرفوا كم، علم باصول تعرف بها، تعرف بها احوال ابنيه الكلم التي ليست باعراب ولا بناء. وياهم احوال علم بأصول تعرف بها أحوال أبنية الكلم التي ليست بإعراب ولا بناء. دا علم سري، دا علم السرف يو علم دي كا باقي يو علم دي بأصول بقواعد سكا بالقوانين دي. أو تعرف بها دي سبي جانديكيك دي أصول وقواعد سا أبنية الكلم التي بناغاني أو وزنون دا أغا كلمو بيش بناغاني كلمو خو بيش في من حيث الإعراب ومن حيث البناء. لكن تدري كلمين دي اسم بير الحرف دي أغا بني ذكر كي بناغاني وصيغي ذكر كي بيش أغينا باحث كي من حيث الإعراب والبناء باحثنا كي، بل من حيث المزارعية والمودوية والاشتقاق بيش ندس بسير هذا
لكن متب كم حسن باس كي إذا ما زيدا إذا مزاري دا فيش إذا اسم فاعل لي اسم مفعول لي فيش إذا مشتق غير مشتق إذا قصيق تاريخ ده اللي أنت في ده سيدا ف نسراش أقول تعريف ولا جزاهته علم بأصول يعني المثال في علم في أصول سكا علم تعرف الناس اللي يأخذ بيروس تزعل من الخاتم يساوي وغيره قال قول أخبار تتبل زلزال نقول مرقات شل تعرفون أن علم شوي شل تعرفون زين بيات قد بك ولا راشي خ نو أصول جمع ده أصل لك أصول جمع ويا أصل دي تعريف كي يو سو كلمات الصعبة دي تعريف كي داغي وزاحت بكار يو غورا أصول لك سشيله أصول جمع ده أصل لا أصول جمع ده أصل ده أصول جمع ده أصل ده أصل بلغات كي ما يبتني عليه غيره ما يبتني عليه غيره ويسند تحقق ذلك الغير إليه ما يبتني عليه غيره ويسند تحقق ذلك الغير ولا خندي ما يبتني عليه غيره ويسند تحقق ذلك الغير إليه كم يشبه بنا بناكيجي ما يبتني عليه غيره أغشى تجدي بل بناكيجي فيش في أو ده قبل شيء ده كان تحقق شيء ده نسبة كيجي كسقف الجدران كسقف لك تشاتش ده بار ديوان ماني لا تشاتش ده بسبب المرالي ديوان ده يستني دي وغيره خبير سوايا إذا ابتناء دو قسم لك ابتناء ده بناكل دو قسم لي يو ابتناء حسي ده أبل ابتناء عقلي ده ابتناء حسي ابتناء عقلي ابتناء حسي تقول لك يجي ابتناء حسي فيش في شديك مبنى مبني مبنى عليه مبنى دوانا حسي استرجو ما نحكي لك لك سقفه لك شتم ديوانش استرجو كاري نسا ديوان استرجو كاري وشتم كاري أو بل ده غير ده شيء ابتناء عقلي ده كان ابتناء عقلي شيء مبنى من عليه بك حسيني استرجو نحكي كابتناء المدعاء على الدليل كابتناء المدعاء على الدليل لك بنا كده المدعاء شوفه تقريبا تي مدعاء فيش كي نلا بتنجي كي شكل دليل بي مش دليل بي नहीं نتنجي أكتب بالويك دا معنى لغوي أصل شو أو معنى اصطلاحي نور ديري لي خدلت تشوك مقصود من ده بدوك سيدا نو أقدرك أنا أصل استلاكي أصل استلاكي ده تبايا أمر كلي ويا أمر كلي منطبق على جميع جزئياته أمر كلي منطبق على جميع جزئياته أمر كلي ده فيش قانون كلي ده أصل قانون كلي ده منطبق منطبقي وشسبانيجي على جميع جزئياته تولو جزئياته يخلق كل شيء كنا فدا غير أفراد سرازي جزئيات لكن إنسان كل شيء جزء أفراد سرازي جزء عمر بكر فدا قص قانون مقول كل شيء كا قانون سي كل شيء لا غير فرق كما أفراد وجزئيات رازي لا غير كل تحت برازي أو حكم برابري لكن يوم قانوننا نحو داره كل فاعل مرفوع كل فاعل مرفوع هر فاعل ومرفوعي ده قانون كلي ده نحو ذاك قانون كلي ده يؤصل لي أو دي مرادب شيء كان مرادب قاعدة قانون بيشوي أو ضابطة ده كله شيء ذاك استراكي قانون ضابطة أو أصل ليه شيء ذاك فكر شتا كنشتا ده قانون كلي شو نجي قانون كلي ده شو كل فاعل مرفوع كل فاعل مرفوع ندي بيت ما دوا كده ندي جزئيات شيء يقول جزئيات جميع جزئيات لكن مثلا يوز شيء زيدون شو بزربا زيدون كي عمرون شو أكلا عمرون كي بيش في عبد الله شو ذهبا عبد الله كي فكر ذي كنا أو أكلا شو أكلا إبراهيمو كي بيش في كنا شوي بس سيدا كنا أو شربا شو بشربا مصداق أحمد كي مثلا نو تو كم ده جزئيات تقول كا شو شيء جزئيات وشي هذا ما ذاك فاعل لازم فاعل وسي مرفوع أكو سوق دسوي شي زربا زيدان زربا نغار خرقستين نو حمار لا يدري ذاك ده قانوني كل خلاف ده قانوني كل خلاف ايش كان ده توي خرق الاجماع شي قانوني كل يدرك هذا بلبل سوي زربا زيدان زربا يعني أكل عمرا سيدا فده قانوني كلي شو بطريقة انطباق ده قانوني كلي طريقة انطباق ده قانوني كلي بطولو جزئيات